أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. سورة المنافقون مدنية وهي 11 آية وفيها ركوعان. دا سورة منافقون پا مدینہ منورہ کے نازل شوی دی. یولس آیاتون دی او دوا رکو دی. شان نزول کے واقعہ دا سے رچی بنی مستلق یو قبیلہ وا او دا دغ قبیلے سردار حارس ابن درار دا پیغمبر علیہ السلام خلاف دا جنگ تیاری شروع کو. بنی مستلق قبیلہ او داغی سردار دا پیغمبر علیہ السلام خلاف جنگی تیاری شروع کو. پیغمبر علیہ السلام تا اطلاع چی اورسیدلا نو پیغمبر علیہ السلام دا مسلمانانو یو جماعت تیار کرد داغی کافر و مقابلی دا پارا. دے صحابہ کرام سرا دیر منافقان ام پدے جہاد کے شامل شو. منافقان پدے خیال اوتل چھ منگتا ومال غنیمت پلاس راشی. منافقان سرر لی چھ کافرو خو بیم یقینو چھ دے جنگ کی پیغمبر علیہ السلام با گٹا کئی نو دا مال غنیمت پا خیال منافقان لاغن. پیغمبر علیہ السلام چکلا بنی مستلق قبیلے مقام تور ارسید نو حارس ابن ذرار دا کافر قبیلے سردار دے خورست و بیا مسلمان شوی دے رضی اللہ تعالی عنہ او دا دلورو دا پیغمبر علیہ السلام سر نکاح شوی دا پیغمبر علیہ السلام سخر ہم دی او دا وقت کی کافر نو دے حارس ابن ذرار مخکنا دا ابو یو چینا یا کویو اغیت بے مریسی عوی پا غیبان دا قبضہ کری وان او با کافر قبضہ کری وی جنگ اوشو او صحابہ کرام کامیاب شو غالب شو کفارو شکست خوالا. بنی مستلق قبیلی سا خلق ملشو سو تختی دل او پیغمبر علیہ السلام کامیاب شو. لاغوی دیر مالونا نارینا زنانا دا مسلمانانو لاس ترالن
دی دے پورے خو دا میدان جنگ خبر اوشلا ہو دی نہ پس دا مسلمانانو لخکر دا دی مریسی اکوی پغار پکوی اس ددوی قبضہ راگ دلا کافرانو شکست خور لا اوبا ددوی قبضہ کرا دلی نو دغزے کی او مہاجر صحابی او بل انصاری صحابی پا ابو بانے یو ول سر جگڑ اکڑا او خبر دی تو رسیدہ چی او عظیم قتل و قتال جوڑے دو مہاجر خپل مرگر تاوازو کہ اے مہاجری نراشے او دے انصاری خپل مرگر تاوازو کہ اے انصار راشے قریب وا چی او لوی جنگ دا مسلمانانو منز کی خپل شوی وی خو پیغمبر علیہ السلام عین موقع تور ارسید اور دیر زیاد خفشو وی فرمائل ما بال دعو الجاہلیہ دا جاہلیت نعرم ولی اوالا چی اے انصار و راشو اے مہاجرین و راشو دا خو دا جاہلیت دا وطنی نسبی او قومیت والا بنیاد بانی جگڑی کول او یو بل سر امداد کول خراب خبر دا دعوها فانها منتنتن دا خبر پریگ دے دا بدبوی خراب خبری دی او وی فرمائل مسلمان بد مسلمان امداد کئی که ظالم وی که مظلوم وی خو مسلمان بد مسلمان امداد کئی که ظالم وی که مظلوم نو دا دا مظلوم سر امداد بانے خو ارسو پوئی گی نو دا ظالم سر امداد بسنگ کی گی نو دا دے وضاحت پیغمبر علیہ السلام دا سے اوکو چه دا مظلوم امداد خدا لے چه دا ظالم دا ظلم نے بچکا خو دا ظالم امداد دا لے چه دا ظلم لاس ولا انیسا چه مک و ظلم دا دا غصر امداد دے نو مظلوم با دا ظالم نخلاص کے اور دا ظالم دا ظلم لاس انیسا کدا ظالم ارسوک دے کدے روڑ دے کدے پلار دے کدے زوی دے کدے اشنا دے دا ظلم لاس والا انیسا اور دا دا وطنیت اور دا قومیت اور دا نسبیت جاہلانہ چغے پریک دے دا بدبودار چغے دی گندہ چغے دی دا مو آئے جگڑا ختم شلا پدے معاملہ کے دا مہاجری صاحب چرے مہاجر جہجاہ نمیرے زیادے دکڑے اور دا دا مقابلہ کے سنان ابن وبرا جوہنی دا دا انسوارو دا مدینیو پدا زیادے شوے دے زخمی شوے مو عبادہ ابن سامت رضی اللہ تعالیٰ ہو مظلوم تمنت زاری اکرل سنان ابن وبرتا آغوتے با زماروڑ دے ما بخلی دے نو جگڑا کے ظالم او مظلوم دوارا خپل رونو شو دزرد اخلاصا بخن او شلا دوارا رونو رونو شو دا منافقانو یو جماعت دا مال غنیمت پتم بانے مسلمانانو سرتلی دی او داوی سردار دی عبداللہ ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین دا منافقانو یلوی سردار دی پزل کے دا پیغمبر علیہ السلام او دا صحابہ کرام و سخت دشمنو خود دنیا دا فیدے پا خاطر زانی مسلمان خکارکو چی دتا پتو لگے دا چی مہاجر و انسوار دو صحابی او بل سر جنگ کئی نو دا پا مسلمانانو کے بے اتفاقی پیدا کولو دا پارا دا موقع غنیمت اگنو او دغه وخت کې د په مجلس کې خالص منافقان را جمو او په مؤمنانو کې صرف زید ابن ارقم موجودو نو د انصار د مهاجرینو خلاف
راپورته کولو کوشش وکړو. او دی ورته وایي دا منافق وی دا خلق تاسو په خپل وطن کې راوستل او شتم کړل او په سرونه سواره کړل او په خپلو مالونو کې مو له ایسې ورکړلې جایداد مو سره تقسیم کړ او دا ستاسو په ډوډو چې پاللې کېږي اوس دوی ستاسو مقابلې ته راووتل. آئندہ د دوی سره مالی امداد مه کوئ، پخپله به خوارواری شي او زیبا. او اوس تاسو له پکار دی د منافق تقریر شروع دی. ښه منافق عبدالله ابن ابی خپلو ملګرو ته وایي، وایي اوس دره پکار دی چې مدینې ته ورسېږې، نو تاسو کې چې کوم عزت والا دی هغه دا ذلیلان د کلي نه وباسي، عزتمند به ذلیلان وباسي. عزتمند نه مراد د ده په خیال کې څوک دي؟ د ده ډله انصار د مدینې هغې ته عزتمند وایي. او ذلیل نه مراد څوک دی؟ د دې بدبخته په خیال کې هغه پیغمبر علیه السلام او ملګري دي معاذ الله. لکه چې ده وویل چې موږ به پیغمبر علیه السلام او ملګري د مدینې نه وباسو. زید ابن ارقم صحابی چې په دغه مقام موجود او هغه دا خبره واورېده، فورا را پاڅېدی وی قسم په الله ته ذلیلې، ته خوارې، ته په غضب اخته. او پیغمبر علیه السلام الله ولې عزت ورکړی دی او د مسلمانانو وسره د زړه مینه ده، ابا کامیابی او ته ذلیلې. عبدالله ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقات منافقین هغه په خپل نفاق باندې پرده اچول غوستل، لا نور به سوې هغه ویلی نو. او چې د زید ابن ارقم غصه واورېدله په هوش کې راغی، اوس پوهېږي چې کفر مې ښکاره کېږي. نو زید ته وایي، وایي موږ ګپ لګاو، دا خو موږ هسې ټوکې کولې. او زما په زړه کې د پیغمبر علیه السلام څخه خلاف کار کول په زړه کې مې نشته. زید ابن ارقم د دې مجلس نه پاسېد او پیغمبر علیه السلام خدمت کې حاضر شو. او د عبدالله ابن ابی ټوله قصه پیغمبر علیه السلام ته بیان کړه. پیغمبر علیه السلام چې وره ډېر خفه شو، چهره مبارک باندې د غم او د غصې آثار ښکاره شو. خو زید ابن ارقم کم عمره و، نو پیغمبر علیه السلام ته تپوس کی هلکه دروغ خو نه ویل؟ نو زید ورته قسم خوري چې ما په خپلو غوږو دا خبرې د ده نه اورېدلې دي. نو بیا پیغمبر علیه السلام ورته دې خبرو کې څه شک شبه خو دې نشته. نو هغه بیا هم په دغې طریقه جواب وکړ. دې نه پس دا خبره د مسلمانانو په لښکر کې خوره شوله او ټولو یو بل سره چې خبره کوله، بس هم دقه د عبدالله ابن ابی خبره بار بار کېده چې دقه سی وي او دغه سی وي. دې خوا ته انصار هغه زید ملامته کوي چې د قوم په سردار د تهمت ولګو، قطع رحمي دې وکړه. نو زید ابن ارقم وایي، په الله قسم قبیله خزرج کې د ټولو نه زیات ماته عبدالله ابن ابی محبوب و، خو چې د پیغمبر علیه السلام خلاف خبره کړې ده نو برداشت مې نشو کولی که دا خبره زما پلار کړې و اوم به مې پیغمبر علیه السلام ته رسوله. بل طرف ته عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنہ پیغمبر علیه السلام ته عرض کوي، و یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، ما ته اجازه توکا چې د دې منافق گردن کټ کم. بعضی روایاتو کری چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ عرض کو، و عباد ابن بشر ته حکم وکړه چې دې سړي سر روي. پیغمبر علیه السلام وی، عمره د دې خبرې به څه جواب کیږي چې په خلکو کې دا شهرت اوشي
چې د پیغمبر علیه السلام مرګري خپل مرګري وجني. د پیغمبر علیه السلام عمر رضی الله تعالی عنه منه که د عبدالله ابن ابی د قتل نه، د دې عبدالله ابن ابی زوی دی، د دې منافق یو زوی دی او ډېر کره مؤمن دی، د هغه م عبدالله نوم دی. د پیغمبر علیه السلام خدمت کې حاضر شو او عرض کوي پیغمبر علیه السلام ته که ستاسو اراده زما د پلار د وجلو وي نو ما ته حکم وکه د خپل پلار سر به زه راوړم، ته به د دې مجلس نه پاسېدلی نه چې ما به تاله د خپل پلار سر راوړی وي. او بیا عرض کوي خزرج قبیله په دې گواه ده چې په دې ټول قوم کې زمانه زیاد د والدینو خدمت والا او تابعدار بل څوک نشته، خدا الله د رسول خلاف خبره برداشت کول نشم، نو بس ما ته حکم وکه د پلار سر وراوړم. او دا خبره ځکه کومه چې اسنا که ته بل چا ته حکم وکې او زما پلار د بل چا د لاسه قتل شي او هغه سړی زما مخکې اوړي روړي، اسنا نسبی غیرت را باندې غالب شي او زه هغه سړی بیا مړ کما دوزخی بشم، دا به زما د پاره د عذاب سبب وګرځېږي. پیغمبر علیه السلام ورته وفرمیل زما اراده د هغه د قتل نه ده او چاته مې نه دي ویلي. دې واقعې نه پس پیغمبر علیه السلام د عام عادت خلاف بې وخته سفر شروع کړ، اعلان یې وکړ په خپله په اوښه باندې سور شو، د پیغمبر علیه السلام د اوښې نوم د قصوا، چې ټول صحابه کرام روان شو نو پیغمبر علیه السلام خپله عبدالله ابن ابی را اغوسته او تپوس ته کوي چې دا خبره تا داسې کړې ده، بې شمېره قسمونه یې ورته وخوړل، وی بالکل مې نه دي ویلي او زید ابن ارقم دروغجن دی. عبدالله ابن ابی په خپل قوم کې عزتمند و، د ده د دې اقرار نه رستو خلکو زید ملامته کو، زید ابن ارقم او ملګرو وی چې دوکه شوی وی په خبره، ابی داسې نه دي ویلي، عبدالله ابن ابی. پیغمبر علیه السلام د عبدالله ابن ابی قسمونه او عذرونه قبول کړل او زید ابن ارقم باندې د خلکو غصه وه چې ولې دې داسې خبره پیغمبر علیه السلام ته وکړه، دا ریښه نه دي کړې. هغه هم د خلکو د رسوایۍ د وجې داسې پټ پټ کېده. د پیغمبر علیه السلام پوره لښکر مکمل شپه او ورځ یو شان سفر وکړ، ټوله ورځ او ټوله شپه سفر وکړ او په بل ورځ باندې بیا هم د سحر سفر یې کو، تر دې چې لور تیز شو. دقه وخت کې پیغمبر علیه السلام ملګرو ته یو ځای کې د دمې کولو حکم وکړ، نو پوره شواروز مکمل سفر شوی و. صحابه کرام ستړي ستومانه او چې څنګه د دمې اجازت وشو خلک پرېوتلو لږ سات پس اوده شو. راوی وایي چې پیغمبر علیه السلام د عام سفر کولو د عادت خلاف فورا بې وخته سفر شروع کو او دا سفر دومره اوږد دی، د دې مقصد دا و چې په دې لخکر کې د عبدالله ابن ابی د خبرې شهرت ونشي. دا خبره خوره نشي نو په یو کار کې مشغول کړو چې دوی په ځان یو دې خبرې ته خیال نشي. بیا چې سفر شروع شو نو دې وخت کې چې لا قرآن آیاتونه دې باره کې نازل شوي نو، نو عباده ابن صامت راغی او ورته وایي دی عبدالله ابن ابی ته چې خپله د پیغمبر علیه السلام خدمت کې حاضر شه او اقرار وکړه چې او دا غلطه خبره ما کړې ده،
خما د پاره بخنه غواړه، نو خدای به دی وبخي. عباده ابن صامت عبدالله ابن ابی ته چې راشه اقرار وکه، پیغمبر علیه السلام ته به درخواست وکي چې بخنه را لغواړه، هغه به له بخنه غواړي، خدای به دی معاف کړي. وایي دغه وخت کې عبدالله ابن ابی نصیحت واورېد خو مخ یې واړو. نو عباده ورته وایي وایي ستا په باره کې خامخا به وحی نازلیږي، تا مخ واړو زه ته نصیحت کوم ته مخ اړې. بل رختا په دې سفر کې زید ابن ارقم داسې د پیغمبر علیه السلام خوا ته کله کله رانږدې شي، ځکه په زړه کې یقین دی چې دا سړی منافق دی، دروغجن دی، او دې ما ملامته کوي، ما رسوا کوي، الله به خامخا آیاتونه رالیږي، زما به پکې تصدیق کیږي، او دا سړی به الله دروغجن ثابتوي، منافق به ثابتوي. ناصافه زید ابن ارقم وی ګورما چې پیغمبر علیه السلام باندې د وحی د راتلو کیفیت شروع شو، تندی مبارک باندې خوله رااله، او په سورلی پیغمبر علیه السلام چې ناستو نو سورلی به د ډېره بوجه کېناسته، اوخه کېناستله. نو زید ابن ارقم وی زما امید پیدا شو چې اوس به انشاءالله وحی نازل شي. پیغمبر علیه السلام نه دغه کیفیت چې ختم شو، نو زید ابن ارقم وایي زه په خپله سورلی، پیغمبر علیه السلام په خپله سورلی، وایي د خپل سورلی نه لاس را اوږد کړ، او وایي زما غوږ یې ونیوه، وایي ما ته چې یا غلام صدق الله حدیثک، یا لکه ستا خبره خدای رښتیا کړه. ونزلت سورة المنافقين في ابن أبي من أولها إلى آخرها، أو دا عبد الله ابن أبي ببارك سورة المنافقين دا أول تر آخر پوري نازل شو. بل روایت کی چې مدینه منوره تا قریب یو لوی میدان دی، وادی عقیق وتوی، دا مسجد نبوی نه چې مسجد قباء ته دینو پلاره کې راځي، وادی عقیق. وی دغه ده کې عبدالله ابن ابی منافق د ده چې زوی دی عبدالله مؤمن هغه لټو په لښکر کې ولټو، او ول نږدې ورغې، او د پلار اوخه کېنوله، او د اوخه په دې خپه باندې خپه کېښودله، او توره وسره ده، او پلار ته وایي په الله قسم مدینې ته تر هغې داخلې دی نه شي چې تر څو پیغمبر علیه السلام ستا د داخلېدو اجازت نه کړې، تر څو چې دا خبره نه واضح شوې چې عزت والا څوک دی، ذلت والا څوک دی. عبدالله ابن ابی خوار او ذلیل دی، زوی ورته مخې ته ولاړ دی، ولارې وله نیولې ده، او چې څوک په لاره ځي راځي، نو ورته وایي پلار سره څوک داسې کوي پرېږده مړه، پلار ته مخه پرېږده. خو دې وي نه چې پیغمبر علیه السلام اجازت نه کړې مدینې ته به نه دی، او دا خبره به نن سپینو چې عزت والا څوک دی، ذلت والا څوک دی. د پیغمبر علیه السلام سورلی را ورسېدله، وایي څه چل دی، وایي عبدالله لګېدلې دی، عبدالله ابن ابی یې ایثار کړی دی. دغه وخت کې دا منافق د خپل زوی ته وایي وی زه د ماشومانو نه او د زنانو نه زیات ذلیل عزت والا پیغمبر علیه السلام دی. پیغمبر علیه السلام دا خبر اور زوی ته وته پرې د پلار دالا خوشه کچی زی مدینې ته پرې خو دو دې دې پورې د سورۃ منافقون د نازلې دوغه شان دی، شان نزول. اوس دینه پس دا سړی د دې قبیلې سالار حارث ابن ضرار دی مسلمان شوی دی، او د ده لور د جویریا دا د ده لور وه، دا هم پرې وینځو غلامانو کې راغلې ده، او دا پیغمبر علیه السلام تقسیم چې کړی دی د ثابت ابن قیس ابن شماس پیسہ کې راغله.
نو ثابت ابن قیس دے جویریے تویل وی تا محنت مزدوری با اوکی مالا با دومر پیسے راکی نو تا با ازاد کم دے توی کتابت دے مکاتب کرلا اوز دا رقم دا دی دا وسنکی دا دیر زیادو. نو جویریا رضی اللہ تعالی عنہ راغللا پیغمبر علیہ السلام تا درخواست کئی ز مسلمان شوی ما شہادت کوم ندی خبرے چې اللہ یو دے شریک وسر نشتا شہادت کوم ندی خبرے چې تد اللہ رسولی او بیا وی ز د ثابت ابن قیس پیسہ کې راغلی ما او غز مکاتبه کړل ما خو په ما چې کوم رقم مقرر کړی دی زما د وسه نه کیږي ما سره پکې امداد وکا. پیغمبر علیہ السلام د دې درخواست قبول کړ او د دې بدل الکتابت هغه رقم یې ورکړ او دا یې آزاد کړلا او بیا ورسره د نکاح اراده وکړلا. جویریه خوش قسمته ده چې پیغمبر علیہ السلام ورسره نکاح کوي. دې جویریه رضی الله تعالی عنها دری روز مخک خوب لیدلیو چې د مدینه منوره نه سپومه رالله او زما جولی ته راپریوتله. وی دا خوب یې چاته ویلی نو خو چې کله د پیغمبر علیه السلام سره د دې نکاح وشوله د خوب په تعبیر کې وشوله چې د مدینې سپومه زما غېږې ته رالله. اوس دا د یو قوم د سردار لور ده اوس د پیغمبر علیه السلام بیبی شوله. د دې خبرې فایده دا وشوله چې د صحابه کرامو د مجاهدینو په قبضه کې داسې سل بیبیانې د دې د قوم وې هغه وینځې شوي وې او ټولې وې جویریه دې زمونږ مور شي او د هغې د قام زنانه دې زمونږ وینځې شي مناسب نه دي موږ ټولې د الله په نوم ازادې کړې هغه وینځې ازادې شولې. اذا جاءك المنافقون چکلتا منافقان راشی قالو ندوی در توی نشهد انك لرسول الله من شهادت کو چت د الله رسول. والله يعلم انك لرسول الله تعلم چت د الله رسول. والله يشهد او الله گواهی ان المنافقين لكاذبون چه بیشک منافقان دروغجنی. وی نشهد انك لرسول الله شهادت در تکو چه تد الله رسول. او رسول خوی خو پدی شهادت کی دوی دروغجنی تا رسول الله نمانی. والله يشهد او الله گواه دی ان المنافقین لکاذبون چه بے شک دا منافقان دروغ جنی. اتخذوا ایمانهم جنتا دوی نیولی دی خپل قسمون یو ڈال پدی قسمونو باندزان دا مسلمان دا گزار نبچ کئی خپل جان و مال پہ محفوظ کئی نور دروغ جنی. اتخذوا ايمانهم ديني ولدي خپل قسمنا جنتا دال فصدوا عن سبيل الله پس دوی منه کول کی دلاله د الله نه. انهم ساء ما كانوا يعملون بشك ډیر ناکار دي. انهم بشك دوی ساء ډیر ناکار دي ما هغه كانوا يعملون چې دوی کوم عمل کوي. ذلك بأنهم آمنوا دا پدی وجہ چې دوی بأنهم آمنوا چې دوی ایمان روړلې ثم كفروا نو بیا کافر شویلی. فتبع على قلوبهم دا دوی پزلو نو باندې مهر جباریت لگے دلوی. فهم لا يفقهون پس دوی پویږي نا پس وبانی ایمان روړلې دزلو نو منکر دی مدعی دا ایمان دی کار دا کافر و کئی
نو دا بیمانی او دا فریب د دې په وجه باندې د دوی په زړونو مهر لګېدلې دی، په زړه کې خیر نه داخلیږي. فطبع علی قلوبهم، پس مهر لګېدلې دی د دوی په زړونو. فهم لا یفقهون، پس دوی پوهیږي نه. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم، هر کله چې ته وینې دوی تعجبك أجسامهم، تعجب کې اجیتا د دوی بدنونه، دا غټ غټ بدنونه دي، نو دوی به تا په تعجب کې واچوي. ډول ډال والا بدن د چاپلوسې خبرې، نو په دې تا دوکه کوي. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم، هر کله چې ته وینې دوی لرا تعجبك أجسامهم، نو د دوی دا بدنونه تا په تعجب کې اچي. وإن يقولوا، او کچر دوی خبرې کوي، تسمع لقولهم، ته به د دوی خبرو ته غوږ کېږدې. د چالاکې خبرې دي، ته به ورته غوږ هم کېږدې. كأنهم خشب مسندة، دوی داسې دي لکه اوچ لرګي تکیا کړی شوی، دا اوچ لرګي کټ شوی چې دیوال ته تکیا لګولی، د اسم نه دي. اوچ کرس لرګي دي، بیکاره دیوال ته ولاړ دي. نو دا هم بے جان لا یاقلو دي، په شکل ظاهری بدن یې د تغټ پټ ښکاري. ایمان پکې نشته، قوت پکی نشتا، د جهنم خشاک لی. کأنهم خشب مسنده، لکه چې دوی اوچ لرگی دی ولاړ تکیا شوی. یحسبون کل صیحت علیهم، بزدل دومره دی، نامرد دومره، ډرپوک دومره، چې چرته شور غوبل جوړ شي وی اسې نه زمن خلاف خبره نی، په موږ حمله رانی شي. ځکه زړه کې جرمونه دوی ته معلوم دي، نو د خپل جرم په وجه باندې هر ځای چې شور زوږ شي، نو دوی ته اړه کې خطر راشي چې زور زمن خلاف خبره کیږي. یحسبون کل صیحت، دوی به ګڼي هر یو آواز، علیهم په خپلو ځانونو، هم العدو، دا دشمنان دي. فاحذرهم، نو دوی نه ځان بچ کا، دا خطرناک دشمنان دي دا منافقان، ځان ته نه بچ کا، اوخیار اوسېږه. قاتلهم الله، الله دې دوی قتل کی. انا یؤفکون، کم طرف ته دوی اړولی شي. د ایمان اظهار یې کړی دی او صداقت والے رڼا ویني، بیا هم د بیمانۍ په تیارو کې ځان غورځوي، نو د دوی په حال تعجب. انا یؤفکون، کم اړخته دوی اوړي. واذا قیل لهم تعالوا یستغفر لکم رسول الله لووا رؤوسهم. واذا قیل لهم تعالوا، چې کله دوی ته وویل شي تعالوا راشه، د عبدالله ابن ابی د ته وویلی شو چې تراشه، او پیغمبر علیه السلام ته اقرار وکا، دعا به د ته وکړي، الله به دې معاف کړي. نو د سر وخوځو، مخې واړو. عباده ابن صامت ورته وویل چې ستا په باره کې به خامخا قرآن نازلیږي، زه درته وایم چې راشه پیغمبر علیہ السلام نے معافی غواړه، بخنه برتا غمو کی، اللہ نہ بمو غواړي. نہ تم مخواړه، بل یو روایت کړي چې دل خلق د خیر خواهی نه پاره ورلل، او ته استا بارکه قرآن نازل شوی دی، خو اوسم وخت لري نه راشه د پیغمبر علیہ السلام خدمت کې حاضر شه، او اقرار وکړه او غلطی را نشوي دی،
نو پیغمبر علیہ السلام بتا را پارا بخنو غوالی. نو دیو تا جواب کسو ہوئی وی تاسو را تاوی چی ایمان روڑا نو ایمان می روڑا تاسو را تاوی ایمان روڑا رو میرا تاسو را تاوی زکاة ور کنو ور میکن اس دیر اکی نور سپاتی ری ولی پیغمبر علیہ السلام تا سجده وکم بس یو سجده پاتی نوری ممانم سا دا سی دا بے ادب خبری کئی کہ تاسو را تاوی ایمان روڑن رو میرا تاسو وی زکاة ور کنو ور میکن نو بس یو سجده و تا پاتے نور و تا سوکم اور رازی نے چی پیغمبر علیہ السلام تو وی چی بس غلطی را نشوی لی نو دا دفع لکی دا سر ایمان ونا دا چی اغا ایمان پا کم وقت کخکارکو نو اغا وقت کم پکنو نو دا تا بخن غستل فیدہ نور کئی و اذا قیل لهم تعالو ہر کل چی دوی تو ویلی شی راشی تاسو یستغفر لکم رسول اللہ بخن بو غالی ستاسو دا پارا دا اللہ رسول لو و رؤوسا ہم ندوی سرون خضل و رأیتا ہم تب بینی دوی لرا یسدونا چی دوی من کول کی دلار دا اللہ نا و هم مستکبرون او دوی غرور او تکبر کی سواء عليهم استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم ددوی په حق کې برابر ده سواء عليهم ددوی په حق کې برابر ده استغفرت لهم کچره ته بخنه غواړي د دې لپاره ام لم تستغفر لهم یا ته بخنه او نه غواړي د دې لپاره لن يغفر الله لهم الله به چرم دوی ته بخنه ونه کی ایمان پکې نشته تستغفر لهم سبعین مرتن که او یازل ولا تر مغفرت دعا غواری لن یغفر الله لهم اللہ بخینا ان اللہ لا یهد القوم الفاسقین بے شک اللہ ہدایت نکی قوم دنا فرمانو فاسقانو تا هم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ ام دوی ویلی دی هم الذين هم دوی ویلی دی هم الذين يقولون هم دا اغا خلق دی چی دوی وی لا تنفقو خرچ مکوی علا من پا اغا چا عند رسول اللہ چی دا اللہ دا رسول سر دی دے منافق مہاجرینو تیوی چندی مور کوی خیراتونا پی بن کے دا انسوار با پخپل تختی هم الذين يقولون هم دا اغا خلق دی چی دوی ویلی دی لا تنفقوا على من عند رسول الله تاسو خرچه مکوه پا اغا چاچه در رسول الله سره دی صلی الله علیه وسلم حتى ينفضوا تر دې چې دوی بخوار واری شي نو دا د خلکو رزق ستا په لاس کې دی چې ته یې ځبه نه ورکوم ولله خزائن السماوات والارض او خاص الله سره خزانه د اسمانونو او د ځمکې دي ولكن المنافقين لا يفقهون لیکن منافقان پویږي نه د ځمکې او د اسمان خزانه د الله دي کم خلک چې د الله د رضا لپاره پیغمبر علیه السلام سره امداد کوي الله به دغه خلک اوږې تږې نه پرېږدي خامخا به ورله امداد ورکوي يقولون لئن رجعنا الى المدينه دا منافقان ویل ان رجعنا کچره من واپس الى المدينه مدینه منوره تا لا يخرجن الاعز خام خاب اباشي عزت من کسان من هذا مدينين الازل بذليل دا ذليلان با اباشي نو الاعز عزت عزت من دي زان توي الازل کمزور ذليلان مسلمانان و پیغمبر علیہ السلام توي معاذ الله ولله العزة ولرسوله عزة الله سره دي ولرسوله او ده الله رسول سره دي وللمؤمنين او مؤمنانو سره دي الله عزت چاله ور کړی دي خپل رسول او مؤمنانو ته نو دا منافقان نه پوهیږي چې عزت والا څوک دی بے عزت څوک اصلي عزت الله سره دي
بیا چې د الله سره د چا تعلق وي درجه په درجه هغه عزت الله هغوی له ورکوي. ډېر تعلق د پیغمبر علیه السلام د الله سره نو ډېر عزت هغه له ورکړی شو. وپسې د صحابه کرامو تابعین تبع تابعین تر قیامت مؤمنانو سره چې له چا څونه تعلق د الله سره دی هغومره عزت به الله ورکوي. یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تلهکم اموالکم غافل دین کی تاسو لرا اموالکم ستاسو مالونا ولا اولادکم و نستاسو بچی عن ذکر اللہ دا ذکر دا اللہ نا ولیکن المنافقین لا یعلمون لیکن منافقان پویگینا. یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تلهکم غافل دین کی تاسو لرا اموالکم ستاسو مالونا ولا اولادکم و نستاسو بچی عن ذکر اللہ دا ذکر دا اللہ نا دا طاعت دا اللہ نا دی تاسو غافل نکی من محبت کا و بچو سر و مال سر خدوم رنا چی دا اللہ دا عبادت نا پکے غافل شی. او کسوک دا مال و دا بچو سر دیر محبت کے و دا اللہ نا غافل شی دا وی سحال. ومن يفعل ذلك اغا چاچ دا کار اوک دا ذکر اللہ نہ غافل شو پا بچو پا مالونو فاولائک هم الخاسرون پس ہم دغه کسان توانیان دی. وانفقوا مما رزقناکم اول گوی دا اللہ پنوم خرچ کے دا اللہ پنوم مما دا اغا مال نہ رزقناکم چه منگ در کرد تاسو تا من قبل ان یاتی احدکم الموت مخ کے دے نہ چراشی او کس لتا ستا مرگ دا مرگ نہ مخ کے خیرات نو کے دا اللہ پنوں با نے او لگے او چ مرگ راش نو بیا فیقول ربی پس وای دے اے رب زما لولا اخرتنی ولد زرست نکرلم الی اجل قریب یو نزدے نیٹے تا لگ وخرا لراکا حج میں نہ رکڑے او ملکی گما خدای یو کال دو عمر را چه حج للارشم زکات می ندی ور کرده لگ عمر را که چه پاسم او دا زکات پا خپل لاز تقسیم کما دا سه نور دا نیکی کارونا می ندی کرده اوس می وجنما لگ مقرا که چه دا طول دا نیکی کارونا کم. فیقول رب لولا اخرتنی نو دی بوی ای ربا لولا اخرتنی الی اجل قریب ولد زرست نکرلما الى اجل قریب یو نیٹے نیز دیتا فاصدق نزب خیرات نوکم و اکم من الصالحین او زب لنیکان و خلق نشم نچه زن کدن دراسی ناغ وقت خیر خیرات کے نصفی اسے پا جندو کا چیو سڑے پا جند کے پسحت کی یو روپے دا اللہ پا نمبانے اولا گئی یو روپے او دے دے زن کرن کوئی چھ زمان دا مرگ نرست سل روپے ورکے یا دا اخپلوانے بیا سل روپے ورکی دا اغسلو نا دا یو روپے غورا چھ دا پخپل لاسے ورکی روغ جوڑ دے او دا خودے پنو میں ورکولا. ولن یؤخر اللہ نفسا بلکل نرستو کئی دلرا اللہ پاک چالرا نفس یو نفس لرا لن یؤخر اللہ نفسا اللہ یو نفس نرستو کئی اذا جاء اجلها چکل نیٹ راشد دے نفس والله خبیر بما تعملون اللہ خبردار دے پا اغس تعملون چ تاسو کم عمل کوئے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.